السلام علیکم ګران خوږو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت جامه مو پر تن وي. زموږ د نن ورځې درس ته یوویشتم لوست، یوویشتمه صفحه او عنوان مو هم ادب ده. زه به دا د ادب کلمه په جمله کې تاسو ته وکاروم چې په جمله کې په کوم شکل سره کارول کیږي، تاسو به یې راسره له نږدې نه ووینئ. ګرانو زده کوونکو، اوس هم دې ته راځو چې تاسو ته زه د ادب کلمه ولیکم او په جمله کې تاسو ته وکاروم. د ادب کلمه زه لومړی دلته درته عنوان هم لیکم، دا هم بی. ګرانو زده کوونکو، تاسو وینئ چې د ادب کلمه له دریو تورو څخه جوړه شوې ده، او اوس هم په جمله کې زه غواړم درته وکاروم. الف، دال او دا مو هم بی. ادب انسان، د انسان ګڼه ده. ګرانو زده کوونکو، تاسو پوهیږئ چې ګڼه څه شی ده؟ که نه پوهیږئ نو زه به درته ووایم چې ګڼه څه شی ده. ګڼه، ګرانو زده کوونکو، زیور یا زینتي لوښ ته ویل کیږي. زیور او یا هم زینتي لوخه. نو ګرانو زده کوونکو، دا هم زموږ د نن ورځې هغه نوی لوست و چې تاسو ته ما د ادب کلمه په جمله کې وکاروله. خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړئ. ګرانو خوږو زده کوونکو، دا هم د ادب کلمه وه چې په جمله کې په کوم شکل کارول کیږي، ما تاسو ته ولیکله. خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو باید په خپلو کورونو کې دا د ادب کلمه چې په کومه جمله کې ما تاسو ته وکاروله، تاسو هم خطاطي وکړئ او خپله کورنۍ دنده مو زموږ په لاندینی ایمیل ادرس کې موږ ته راوستئ. که تاسو کوم انتقاد او پیشنهاد لرئ، هغه له موږ سره په کومنټ کې شریکولی شئ. زموږ یوټیوب چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ، ترڅو زموږ نورې ویډیوګانې درته په اسانه توګه ستاسو د لاسرسۍ وړ شي. تر بیا هم په لویه بخون کې خدای سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.